د لوب خبرونه د زنګړې غنیته خرق لاست زه حمید قیومیم افغان کرکټ لوبډله د تیرو دوه اونۍ راهیسې دلته په انګلستان کې په روزنه بوخته ده دوی راتلونکي اونۍ آیرلند سره په شپږو نړیوالو رسمي لوبو کې سیالي وکړي دوه ورځې وړاندې د انګلستان په سټوکن چرچ ښارګوټي کې له یوې ځایي لوبډلې سره تمریناتي لوبه وکړه راځئ په دې رپورټ کې جزئیات وګورو له هیواده خورا لری خو په ملي سرود یې یاد تازه کیږي افغان کرکټ لوبډلې یوار بیا دلته انګلستان کې د کرکټ مینوال ته دا فرصت ورکړ چې خپل ستوري له نږدې په لوبه وګوري د روزنیزو لوبو په لړۍ کې دا ځل افغان لوبډله د انګلینډ د یوې ځایي لوبډلې ګټي پر وړاندې لوبېده له لوبې وړاندې وروستی چمتووالی د افغان لوبډلې لومړی بیټنګ وکړ پایلې ورو او ډېر ډاډه نه و خو نبی شهزاد او عثمان ښه لوبه وکړه او شپږیزې یې نندارچیانو په چکچکو او چیغو بدرګه کړې نبی نیمه سلیزه وکړه او د افغان لوبډلې تر ټولو د ډېرو منډو جوړوونکی لوبغاړی شو سیالي لوبډلې د یو سلو اوه نوي منډو هدف په تعقیب کې که څه هم ښه وړتیا وښوده خو د لوبې په ګټلو بریالي نه شول د انګلند لرو بره ګڼ شمېر افغانان د دې لوبې لیدو ته راغلي وو ډلیز رالو ټول ملګري رالو بلکې دوه میاشتې مخکې هم پروګرام نیولی چې د ورځې ته به راځو هوا هم ډېره ښه وه میچ هم ډېر خوند وکړ او چونکې 2019 نړیوال جام په همدغه انګلستان کې دی نو موږ دا امید لرو چې موږ د افغاني همدغسې وځلیږي او 2019 لپاره ښه لوبې وکړي او موږ د دوی څخه ډېر امیدونه دي همدغه یو کرکټ موږ ته راپاته دی چې موږ افغانان پرې راټولیږو د دوی په بهانه باندې موږ یو بل سره نږدې کېږو او یو بل سره د اتڼیزې تاسو وکتل خوشحالیانې وکتلې نو پروردګار یې دا خوشحالي همیش لري د افغانستان کرکټ لوبډله له تیرو دوه اونۍ راهیسې انګلند کې په روزنې بوخته ده او آیرلند سره رسمي لوبو ته چمتووالی نیسي د لوبډلې ځینې ستوري لوبغاړي محمد نبی راشد خان مجیب ځدران او ظاهر خان دلته د انګلند په کاونټي سیالیو کې لوبیږي او وایي چې دا تجربه یې د نورې لوبډلې په ګټه هم خوري اوس چې ګورې موږ هلته تقریبا ما او راشد مجیب ظاهر هم دا اوس راغلی ده نو تقریبا ډېر سمته ځکه چې اوس موږ آیرلینډ سفر لرو د آیرلینډ او د انګلستان د پیچونه او موسم دومره فرق نه کوي سره او بیا را روان کال چې موږ زموږ جامې جهاني ده د هغوی لپاره بیا موږ ډېره زیاته تجربه اول نه اخیستې به موږ موږ ته به معلومات د پیچو پنې موږ څنګه لوبه وکړو یا څنګه بالینګ وکړو ځان څنګه فیلډ ودرو نو هغه هر څه موږ ته معلومات کېږي نو موږ د څومره تجربه چې د خپل ټیم سره شیر کوی افغان لوبډله وایي چمتو دي چې آیرلینډ سره سیالۍ کې بریالي شي تیر کال متحده عربی اماراتو کې آیرلند افغانستان ته د لوبو په لړۍ کې ماته ورکړې وه د راتلونکي اونۍ په لوبو کې به افغان لوبډله د غچ اخیستو هڅه کوي خو تر ټولو مهمه دا چې د راتلونکي کال نړیوال کپ لپاره د چمتووالي دا تر ټولو غوره فرصت دی شکیبا حبیب بی بی سی پښتو تلویزیون افغان لوبغاړي وایي آیرلند سره له رسمي لوبو وړاندې دلته په انګلستان کې دغه روزنیز کمپ ورته ډېره زیاته ګټه کړې او دا ورسره مرسته کوي چې د انګلستان له شرایطو او د دې ځای له لوبغاړو سره ځان برابر کړي افغان کرکټ ستوري محمد شهزاد زموږ له همکار حمید شجاع سره په دې تړاو خبرې کړي دا لوبه ډېره مهمه لوبه زموږ دپاره ځکه چې را روان زموږ شل ورځې لوبې دي د هغې نه مخکې موږ تمرین ته راغلي یو دلته نو د دې یو کنډیشن او هغه دا یو رقم دي نو موږ کوشش کوو چې د پیچونو د هوا سره بلد شو تر دې وړاندې مو نورې لوبې هم کړي تمریناتي او څو لوبې په نورو ښارونو کې وشوې او تمریناتو کمپونه مو هم روان دي ګټور وو څومره ګټه ورسوله هو بالکل موږ څو ورځې مخکې راغلي وو ماشاءالله ښه تمرینات هم ترسره کړل اول څو ورځې چې موږ راو څلور پنځه ورځې موږ د هوا او د دې کوم پیچونه دي دې سره نو نو بلد نوي علاقان چې کوم خصوصا نو موږ د نه مخکې مو درې لوبې وکړي خو علاقان پکې وزلي د ام بالینګ کې ام بیټنګ کې نو موږ اوس دغه یو اخري تمرین لوبه را بل ورځ موږ بخیر آیرلند ته
نو دا موږ د پاره ډېر ګټلون کیږي او د افغانستان د ملي لوبډلې ځینې لوبغاړي دلته په لیک کې د انګلستان په غوړې لیک کې لوبېږي. د دوی تجربه نور لوبغاړو ته نور لوبډلې ته څومره مهمه ده؟ خلک له راشد نه څاوري له نبی نه څاوري څه زده کوي ورنه؟ او بالکل، راشد خو ایلنن راغو ټیم سره یو ځای شو، نبی سورج نو موږ سره تمرینات کوي، نو الحمدلله دا داسې زموږ ستوري دي کنه، دوی سره سیاسي هم ګرځي، نو څه نه تجربه یې څه نه یو شی ته زده کېږي. نو ځوان لوبغاړو دپاره ډېر دغه دی چې دوی نه څه زده کړي، نو ښه دي دواړه نن سره یو ځای دي، راشد هم دلته دی، نبی هم دلته دی. آیرلند پیاولې لوبډله ده په افغان شلوریزو لوبو کې افغانستان پې برلاسی دی، خو په یو ورځنیو لوبو کې آیرلند یوه لوبه ترې ډېره ګټلې ده. څومره ډاډه یاست د آیرلند پر وړاندې؟ او بالکل، داسې نه شي ویلې، د کرکټ هره نوې ورځ بېله یو ورځ پوه شي چې چا په هغه ورځ باندې ښه لوبه وکړه او هماغه ټیمې ګټي. دا څوک نه شي ویلی چې آیرلند ښه لوبډله ده که افغانستان ده، په هماغه ورځ باندې چا ښه لوبه وکړه او هماغه ښه ټیم دی. ځان د پاره د آیرلند پر وړاندې څه هدف ټاکلی دی؟ طبعا چې پر بیټنګ به ډیر پام کوي، وکټ کیپنګ خو د دنده ده، خو بیټنګ د پاره خپله د ځانه د تمه څه ده د آیرلند پر وړاندې؟ او بالکل، تمرینات هم خطر سره کړي، لوبې مې خو کې بل ورځ مې دوه تمرینات لوبې په یو ځای وکړي، ماشاءالله دواړو کې مې ښه لوبه ترسره کړه، نو کوشش کوسي نن هم ښه وکړو او روانو لوبو ته انشاءالله آمده یو. یو څو د ګوتو په شمیر ځوان لوبغاړي هم شته په دې لوبډل کې. وفادار مومن تیز بالر دی، تیز بالینګ هغه برخه ده چې افغانستان له بده مرغه ډېر پکې نه دی ځلیدلی. دغسې ځوانانو ته څومره تمه کېدلی شي شهزاده؟ بالکل، زمونږ خو ډېره تمه ده. ځوان لوبغاړي دی، فرید ملک دی، ځوان خو نه دی، خیر مونږ سره مخکې هم ډېر شوی دی. آفتاب عالم دی، مونږ سره دا وفادار لږ دی، داسې مجیب زدران دی، نو دوی نه زمونږ ډېره تمه ده. راتلونکی روښانه دی د افغانستان انشاءالله، ځکه چې راتلونکی کرکټ هم د ځوان لوبغاړو ته پاتې کېږي. محمد شهزاد وو. افغان کرکټ ستوري راشد خان څو ورځې وړاندې اعلان وکړ چې په افغانستان کې به یوه مرستندویه ټولنه جوړوي. د دغې ټولنې د موخې او څرنګوالي په تړاو بی بی سي پښتو له راشد خان سره خبرې کړي. دا یو غټ قدم و او ما کوشش هدف هم دا و، ډېر مخکې نه زما سوچ هم دا و چې زه یو خپل یو خیری ټولنه جوړه کړم تر څو کولی شم بېوزلو افغانانو سره مرسته وکړو، ځکه همدا مونږ یو که مونږ یې ونه کړو نو مونږ خو نورو چا ته سترګې نه شي ویلې. همدا هېوادول مونږ ته سترګې دي چې همدا مونږ به وطن مخکې بوزو، یوازې نه په کرکټ کې، صحیح ده مونږ په کرکټ کې هم کوشش هدف هم دی چې افغانستان ته راسره ونه وکړو، خو د خپل وطن حالات ته کتلو سره ما دا فکر سوچو چې یتیمانو ته تعلیم ذریعه برابره کړم، همدا صحت په برخه کې د ټولو هېوادوالو مرسته وکړو، هغې نه وروسته د پاکو اوبو رسولو په او دغسې نور مشکلات چې څومره هم مشکلات یې په ګران افغانستان کې، نو انشاءالله کوشش هدف به همدا چې کولی شو څومره هم مرسته کړی شو، څومره هم لارې جوړولی شو د دې مشکلاتو نیولو، نو انشاءالله زموږ هدف کوشش به همدا. راشد خان وو چې له بی بی سي پښتو ټلویزیون سره غږېده. قدرمنو لیدونکو، د لوبو خپرونې دا ځانګړې ګڼه مو همدلته پای ته رسیږي. راتلونکي دوشنبه افغانستان له آیرلند سره خپله لومړۍ لوبه کوي، نو پر بی بی سي پښتو ټلویزیون آنلاین او راډیو د دغو ټولو لوبو جزئیات تاسو کولی شئ وګورئ، واورئ او همداراز په آنلاین او ویب سایټ باندې هم په دې تړاو ډېر مطالب کتلی او لوستلی شئ. تر هغې د خدای پامان.